ないんですよ。Welcome to Sirisa. The chase of the river, a high barrier spot. Set down. Assalamu alaikum. Zaim Stasoro, Razmat Khan, the Khwago Khwago Margaro Sara. راوتیو مرګری وای چې را سری سر د زو باجوړ کې یو خپل ځای له بټاپ باندې تقریبا د کوارټر خار نه تقریبا 30-40 کیلومتر فاصله باندې پروت ده او ډیر خپل علاقه تاسو د اخیره پورې دغه وکي زه خو بنت په اخیره کې هم خو تاسو مو وایي چې ازم خوښ شو که خوښ هم نشو نو ورزو پی راځي چې پی ورزو السلام علیکم کامریڈ چنگے کامریڈ دا زمنگ اکبر دے خان زمین کو نے روڈ دے اکبر کو پیج نے کنا پریزال ڈرامہ کی کی دے اتے ہو وے ایماندار سڑے دے سیٹ بیلٹ پہ باجا اون کی تھڑا لے باجا اون کے ایسے ابلا ابلا یہ ہوئی کرو وہ سیٹ بیلٹ لے وے تڑے بڑا وے دل تک چوک نہ تڑی کرا نو ما دل ما غره خپل پاده ده دته څوک نه تړلې مونږه تړلو ها ها دیک نه ها دې ټایم کې بس ورنځي اسو د سمې د لټ کم کلې ده هغه د ورنځي اسو خلک سمې نو څه ټمو ده څه کول بخار کې جرات لې دا د خو غنځل راته دا مړ بزر ته مله هغه کې دی رس نو هغه له پدې څه کول او ته پدې و دې و شټنګ راغی شټنګ یلا دا انجینیر خوار څنګه ده کنه خدای دې ماشمن دا یو خوند وخت دې سي هغه خوراک پیړ کی یاره شي سي نه لګي دا وګورش الا یاره ادل با وړو شټنګ شټنګ کیا غو غلا دا شټنګ زمينه ده لیکن شټنګ شټنګ دا صحیح دی ولې پیمانه سي ولنم خپه کوم دا څه اتروزوا یاره باجوړ نه خدل ته خم حسم دی دې سي خرج دي کوم دی هغه خار بازار د باجوړ وای دالک بده غر نه دی خو له خو کله موسم دی تاسو دی دیتا چنو متر تروزا دیتا یار دا غوی دا مخ کی چې بغیر ته څوک لاړ دا به وسه خام خاوله دا به وسه خام خاوله نو دا په غالبا په کاوه کو په چیمی کې ماچ او دا هر هر غرونه د دې غر نه مراسه خېجو هغه پرځه ته چا دا سي دغه خوخي دا ګيرونه ميرونه کنه اول تا بل پورته دا به ورسره خبرې کوم و دا دغه بل پورته زما پاره کی در کی چر کار نه کړه و دا و دا اوس به ورانه وری کې شاباش زای وبنس مګ ته ناز دی او بل ډیر دی تړ یو خان او مګ کی دې زه خوخ دې نو دې چا دغه خوخي دا ګيرونه ميرونه کنه د مړکان مدنه یې دا زه خوله ګيرونه ميرونه سمي سمي سمیدری دا علاقہ دا واسکو کو چرتے ہوا
قومة وقومة بسامية عزيزانة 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 قوم في قشالة دي وين بس بوي وبرد يا بوزي الگا واړه واړه خوشاله دي خو واړه خوشاله دي خزي ته میرا وستي اوس خوشاله دي نه لا کي دي زړب کي خوشاله دي توبه دا سړی ملما ده توبه دا خوشاله دي مسافر له صبر صبر روان دي دبي لا د جړاوو نه باندې نه ما دا ویډیو بای د جړاوو نه باندې نه ما جهانگیر پشان به بچی رانی زما بیرته ارت تورتي نور سلام ایرپورټ د خرب سي درځم ایرپورټ کې وړه جړا دي خلکو د خیمه عائشہ بس دا وګورې زه ته موخ کړې سي درې مودې رو رو روان دي هایکینګ نه دی او بوتان کړه مو دا غاګانی ویني ماشاءالله دا خو بالکل هغه دغه غواده ښه پارمی غواده ماشاءالله بس منګه دی وخت کې په ټاپ باندې موجود یو انجینر څو په څو هایټ باندې سو منګه د ستای سمندر په دی وخت کې 5600 تقریبا هایټ باندې سو او دا څه دی چې اگر مې وایې چې تاسو رو هوا ته رسیدل کیمرات ڈرون دی ورکشه و دې ګو هم په ځای چې ماشو مرزا ورکشه و ورکشه و دې دا نه مې نه وست چل پیز دا کو چل وای زو ها ایزاب یک دفعه سیٹ ڈاون دروځو ته حساب ده زه نه خوښ شو کنه ډیر ګرځیدلې کنه علاقه دې کې مشغوله دې کتلې او مګر څنګه ډیر ورې چا نه کله وې سي پټه نو ته خیال لې هر دې زی ته خو زرا غلې او خو سه یو زرا غلې ما غم هوا او پرتی وې دار څه دغه وسه شینواري کې مونې دو ډیر زیر زبردست زید لکه ډیر او دا منی دا هوا نه تاسو ته پته لګي خو مرته ناس یو به ماشاءالله ها بالکل دې کول لکه څه کې ډیر زبردست باندې هر خلکو ته سوای چې را راشي چکر راوړل هر خلک باجول نه دی باجول په اړه تاسو چې ټریپ ته کوی نه باجول ټریپ شامل وي باجول کې ډیر خسته زینه دي سیری سر قبر چینا باډا اختر ډیر زینه دي ډیر زیات زبردست دي اواز پکې ډیم او داسې نور علاقې ټول پکې جوړ شوی دي خپل خپل علاقې کیوں ادھر کیا مسئلہ ہے راستہ نہیں ہے بالکل خطرناک پنجاب کی چلتا لا رہا ہوں لا رہا میرے شبے تھا اس گھر سے اس سائڈ سے وہ راستہ نہیں ہے تو پنجاب والا راغلی دی اردو کو اردو شروع کر لے ہاں
اردو بولا اردو کیا الا یار ودی تو چا دی کوزی کی نہیں اپ اپ نہیں نہیں اپ اپ لوگ کیوں اردو بولتے ہو بھائی کیا یہ سارا پنجابی ادھر ہے اچھا پنجابی آئے ہوئے تھے تو گاڑی بھی خراب تھا 16000 روپے خرچہ تھا میں نے پری سیٹنگ کروا اوف ٹاور کے لیے تھے ہماری خدمت کے لیے اس لیے ہم نے مدد کی نا اور بھی پی لیا اور جو ہم ادھر انتظار کر رہے تھے جو سڑ رہے تھے گیا تھا نا ڈرم گورا دیورا گزی یا اللہ یا اللہ تو نو دا ممی ڈیڈی دا قشی نہیں کرے ممی ڈیڈی ہائے ہائے وہ گھر سے گھر سے گھر سے پک آ نور لگ راش دا کول روڈ لا جوڑ کرے کول روڈ جوانان دی پوچھنا بارہ کی سب مشہور دے دیجیے امن بارہ کی امن دے سکون دے کر مطلب الحمد للہ باہر نہ چوک راضی باہر نہ چوک راضی الحمد للہ چوک باہر راضی تو کیوٹل موٹل نہیں تو ویلکم کا وہی ولی ورتا نہ کا کلی او بولی وی خو سے وہی پخپلے وا اوری دا خلی وہ سارے تم ڈال نشی دا کا مخدارن خر کو وی ډیر مہمان نواز جو بس من مئی کنا نہ من نو دے عمر اغلی دی چکر لا راغی دی علاقے رغتا نو ویڈیوز کوری په ویڈیوز په واسه ستاد مون پیج نیو سر ډیر زیاته مونږ نه ځان چې کوم ځای نه کنا چې کوم ځای خستا په څه یو خلکو خستای چې دا غزي خلک خي او امني یو خبره دا چې تاسو چلو چکر لزی دویم خبره دا چې روډ یو دي ته خي هغه بهترین ځای صحیح ده نو په دې علاقه کې دا درې باندې شي نشته خلک مخه خلک ته امن پکې ده او روډ خو واپسی دا اساس دا علاقه چې شه مشهور دي چې اوسه وړي خلک یار دلته ماڼا مشهور یو تروکه مشهور تروکه څه کیا چي سر تروکه بس خلک کیسه خوري شین ګټي بس تریو شوګر موګر دا پاره کشه خو شوګر دا پاره خه تروکه جوړې نه پنه سوارو کې دی خو بدوز وا اوس واپسی دا نه تروکه ولا سوارو نه راوړي واپسی دا اوس خپل کلی ته او ډېر خپل ماحول یار منی ډېر خپل علاقه دا او ډیر خخکولی خلک هم دې څنګه چې خپل علاقه ده او امن سکون ډیر خخکولی به خپ به شور مور نشه او چکر لګوي چې هر چرته سکون ته میلاو شي او چرته امنګ غوې دای دای شیشي هر څه کولاو دی ایسی میزی زم نشته نو ډیر خخکولی علاقه ده ویزټ وکي خو هم شو صحیح ده خو هم نشو ززی مو واه پیسې واپس د بل ویډیو پر منډه راکې اجازه ده الله پاک